ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون صدق الله مولانا العظيم. دا کم سیاق د سبقونو شروع دی نو دی کې هم دغه درې قضایا او درې مسلې چې توحید د الله تعالی دی او نبوت د رسول الله دی او بعث بعد الموت دی. دا درې غټې غټې مسلې قرآن ثابتوي. دلته مخکې د اعداء الله د الله د دشمنانو ذکر وشو او د هغې بیان وشو نو ورپسې د الله تعالی د اولیاو او د دوستانو بیان وشو. نو اوس پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی وایي چې د دې احمقانو د دې بیوقوفو په خبرو باندې مه غمجن کېږه چې ستا په باره کې دوی دا وایي چې لست مرسلا ته پیغمبر نه یې او کله ورته وایي چې ته خو لیونی او مجنون او کله درته مفتری وایي او کله درته ساحر وایي او جادوګر درته وایي. دا د دې کم عقلو بیوقوفو خلکو په دې وینا باندې ته مه غمجن کېږه. یعنی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله تسلی ورکوي ولا يحزنك قولهم غمجن دي نه کی تا لره وینا د دوی. هغه وینا د دوی دا ده چې ته پیغمبر نه یې لست مرسلا. هغه وینا یې دا ده ته خو لیونی او شاعر او ته خو مفتری او د هغې وجه دا ده چې ان العزة لله جمیعا یقینا عزت او زور او قوت صرف د الله دپاره دی. ټول څومره د قوت سرچشمه چې ده هغه الله رب العزت دی. قهر او غلبه دا ټوله د الله سره ده. د دې وجې نه ته تسلي حاصله که چې ستا تعاون کول او تا منصور سازول او کامیاب سازول او ستا مخالفین ذلیل او خوار ښکاره کول دا الله ته هیڅ کار نه دی. هغه الله به ستا نصرت او فرمایي او ستا امداد به وکړي او ستا مخالفین به الله تعالی ذلیل او خوار کی او برباد به کی او تباه به کی. ان العزة لله جميعا یقینا عزت زور او قوت او طاقت او غلبه ټول د الله لپاره ده. او الله داسې زورور خدای دی چې هو العزیز دی. عزیز او د عزیز هم دا معنا ده چې هغه څه کوي نو هېڅوک د هغې لار کې رکاوټ نشي سازېدلی. نو ستا تعاون او امداد او ستا د مخالفینو سرکوبي او ذلیلوالی د هغه ته هېڅ کار نه دی. هو السمیع دا الله تعالی هر څه اوري. ته چې څه وایې دا هم اوري او چې ستا مخالفین کومې ګډې وډې وایي نو هغه هم اوري. او العلیم پوه دی په نیتونو د هر چا باندې د هر چا ارادې احساسات او جذبات دا الله تعالی ته معلوم دي. نو ته دا مه وایه چې ګینې الله دا دوی کومې ګډې وډې وایي الله ته خبر نه دی. الله تعالی یې اوري او الله تعالی علیم بذات الصدور هم دی. د دې د زړونو د حالت نه هم الله تعالی خبر دی.
الا ان لله من فی السماوات ومن فی الارض. خبردار، الا حرف تنبیه دی، الا خبردار، ان لله یقینا د الله د پاره دی، من فی السماوات ومن فی الارض، هر هغه څوک چې په اسمانونو کې دي او هر هغه چې په ځمکو کې دي، دا ټول د الله دي. خلقا پیدا کړي الله دي، ملکن مالک الله دی، تصرفا قبضه پې د الله ده، وعبیدا، او دا ټول د خدای مریان دي، دا الله غلامان دي. ټول مالک او خالق الله دی. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شرکا، هغه کسان چې تابعداري کوي او رابلی سوا د الله نه شریکانو لرا، ان یتبعون ما یتبعون، دوی تابعداري نه کوي الا الظن، مگر صرف د اټکلونو او د ګمانونو، وانهم الا یخرسون، ندی دوی مگر پرتولیان او اټکلیان دي، دروغ وایي. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شرکا، تابعداري نه کوي کسان چې رابلی سوا د الله نه، دوی تابعداري د شرکاو نه کوي، د شرکاو حقاو چې په رښتیا د الله سره شریکانی او په رښتیا سره خدایانی، بلکې ان یتبعون، دوی تابعداري نه کوي الا ظن، مگر د خپل اټکلونو د ګمانونو. د دوی سره برهان نشته، د دوی سره دلیل نشته، د دوی په پوښ باندې څه علم نشته، صرف ګمانونه چلی او صرف خیالات چلی او واهیات وایي چې دا پلانی دا خبره کړې او دا ډینګري دا خبره کړې. اوس هم چې دا کم خلک څه کوي او دا د شرک ائمه چې دي چې د هغه مشرکانو حمایت کوي، د هغې سره هېڅ دلیل نشته. د غیر الله په نپرسانۍ او په زر د پکولو کې هېڅ دلیل نه لري. دقسې د تیر تاریخ مشرکان اومو، او وانهم ندي دا مشرکان الا یخرسون، مگر اټکل کوونکي دي، اټکلیات دغه کوي، تخمینې کوي، دروغ وایي. دا ټولې ترجمې دي. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. هو الذي، الله هغه ذات دی، جعل لكم الليل، چې ګرځولی د ستاسو دپاره شپه، لتسکنو فيه، دې دپاره چې تاسو آرام حاصل کوي په دې کې، او النهار مبصرا، او ګرځولی د الله ورځې لره مبصرا لیدونکي، یعنی په دې کې خلک لیدل کوي. ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون، یقینا په دې مذکور کې لوی لوی نښې دي د پاره د قوم اوریدونکي، اوریدل د قبول، چې کم خلک اوري او اوریدل د اجابت او د قبول کوي، د هغې دپاره په دې کې نښې دي. نو دا د الله تعالی په یووالي باندې دلیل دی چې الله یو ذات دی، او الله رب العزت هغه ذات دی چې هغه شپه هم پیدا کړې ده او ورځې هم پیدا کړې ده. بلکې دا یوازې نه، څومره چې متقابلات شی نه دي، لکه اسمان او ځمکه، تیاره او رڼا، دا ټول الله پیدا کړي دي، ټول د الله مخلوق دی. او بیا الله تعالی شپه د څه لپاره پیدا کړې ده؟ لتسکنو فیه، دې دپاره چې تاسو په دې کې آرام حاصل کړئ، تاسو په دې کې کارونه بند کړئ په خپل خپل ځای باندې، او تاسو خوب وکړئ،
آرام حاصل کوي. خو دا آرام هم داسې نه چې ټوله شپه به خوبونه کې او ټوله شپه باندې پروت وي. نه، څه حصه کې به خوبونه کې او څه کې به د الله بندګي کې عبادت به کوي. او والنهار مبصرا ګرځولې د الله د ورځې لره لیدونکي، یعنې خاوند د لیدلو چې دا سپین پړک شي، هر شی په نظر باندې راشي او تاسو پای کې خپل کارونه کوئ، خپل خدمتونه کوئ، حلال روزي ځان له پیدا کوئ او منډې تړلې پای کې وهئ. والنهار مبصرا او کم رب چې د تور شپې نه وروستو سپینه ورځ راولي، نو دې کې دې ته اشاره ده چې دا نن تاسو د مکې په دور کې په ډېر کمزورۍ په حالت کې یې پیغمبر او ستا ملګري وخت را روان دی، د تور شپې پسې رڼا راځي. نو دا دقسې به الله رب العزت دا تیارې د جهالت او د کفر ختمي کی او د قرآن رڼا به راشي او د حق رڼا به راشي او د هر شی به پکې وځلیږي. حق به حق ښکاره شي او باطل به باطل ښکاره شي. ان فی ذلک لآیات، یقینا په دې مذکور کې ډېر لوی لوی نښې دي، غټې غټې نښې دي د الله د شتوالي، د الله د یووالي دلایل دي په دې کې. خو اوس په دې دلایلو به څوک پوهېږي چې په دې شپه کې او په دې ورځ کې او دا څونه مخلوقات چې الله پیدا کړي په دې کې دلایل د الله د قدرت دي. وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. په هر یو شي کې د الله د یووالي او شتوالي دلیل دی او په دې دلالت کوي چې الله یو دی، الله یو دی، الله یو دی. نو دا په دې باندې به څوک پوهېږي، په دې دلایلو به څوک پوهېږي، نو په دې باندې غویان نه پوهېږي، په دې باندې ګډې او بیزي نه پوهېږي او په دې باندې مشرکان هم نه پوهېږي. لقوم یسمعون، دا د هغه قوم دپاره دی چې هغوی اوري، خو تش اورېدل نه، سماع اجابت و قبول، داسې اورېدل چې ومني خبره او قبول کی خبره. دا خلکو دپاره په دې کې دلایل دي د الله تعالی په وحدانیت او د الله تعالی په وجود باندې. دا یو څو خبرې زمونږه مخې لرالې په دې آیاتونو کې. یو خبر دا ده، علی المؤمن الداعی الی الله الا يحزنه اقوال اهل الباطل واكاذيبهم حتى لا ينقطع عن دعوته او وليعلم ان العزة لله جميعا وسوف يعز بها ويذل اعداءه. دا خسته خبره زموږ مخې ته رااله چې په یو مؤمن دعوت ورکوونکي باندې الله ته، هغه مؤمن چې خلق الله ته رابلي، نو په هغه باندې دا لازمه ده چې دی به نه غپه کېږي په ویناګانو د باطل پرستو، د بېدینو او د دروغو په الزاماتو به نه خپه کېږي، تسلي به حاصلوي. او د هغې وجه دا ده چې که دی په دې باندې خفګان شروع کړي نو دعوت الله کار به پرېږدي بیا. او دا مؤمن داعي دي په دې باندې پوه شي چې زور او قوت ټول د الله سره دی او زر ده چې به الله پاک په دې زور او قوت باندې دا مؤمن داعي الله عزت من کی او دا دشمنان خدا دا الله تعالی په دې ذلیل او خوار کی. دویمه خبره ده چې ما یعبدون من دون الله، هغه چې دوی عبادت کوي د غیر الله، لم یقل علیه عابدوه
ای دلیل د دې عبادت کوونکي هیڅ دلیل نشي پیش کولی او لا یملکون له حجه نه دوی مالکان د څه دلیل او د برهان دي وانما هم مقلدون یتبعون الظنون والاوهام بلکې دا مقلدین دي زمونږ پلارانو به داسې کول زمونږ نیکونو به داسې کول او زمونږ اکابرینو به دا کول اکابرین او صرف د ګمانونو او د خیالاتو او د اوهامو د واهی تباهی خیالاتو تابع دي په دې کې او درېیمه خبره ده مظاهر قدرت الله فی الخلق والتدبیر کافیة فی اثبات العبادة له ونفیها عما سواه دا مظاهر د قدرت د الله په مخلوق کې او د هغې په تدبیر کې چې کومې نښې ځایونه د نښو ښکاره کېدل دي دا کافي دي په دې خبره کې چې د عبادت لایق الله دی او په دې خبره کې چې سوا د الله نه بل څوک د عبادت لایق نشته دا درېیمه خبره په دې آیاتونو کې راغله الله رب العزت دې موږ او تاسو په قرآن عظیم الشان کتاب باندې پوهې کړي او دې سره سره دې الله موږ په دې باندې د کامل مکمل عمل کولو توفیق راکړي قرآنی نظام د شریعت نظام دی الله په تمام جهان کې خاص کر پاکستان کې راولي دې له څو کار کوي الله دې کامیاب کړي څوک مخالفت کوي الله دې ورته هدایت وکړي که بد قسمت الله دې تباه کړي زموږ ټول نه دې الله راضي شي خاتمه دې الله زموږ ټولو په ایمان باندې کړي زموږ دا ملک دې الله د قرآن په رنګ کې رنګ کړي د شریعت په رنګ کې رنګ کړي او دا ملک دې الله د شریعت د نظام لپاره او د شریعت د نظام په وجه باندې خود کفیل وګرځوي او دا ملک دې الله تعالی دا ملک دې الله تعالی مستحکم او مضبوط کی د شریعت او د اسلام دپاره او دې سودي نظام نه او د دې سودخورونه دې الله تعالی موږ خلاص کی او دا سودي نظام او دا سودي قرضې دا دې الله تعالی او دا امریکا او دا یهود دې الله ټول تباه او برباد کی الله دې دا ملک د دینه اوزګار کی الله دې زموږ ټولو په حالت باندې رحم وکړي څونه زموږ مشران زنانه نارینه کشران وفات شوي الله ټولو بخښي څونه د مسلمانانو بیماران دي الله ټول له شفا کامله عاجله ورکړي جامعه تعلیم الاسلام مندني الله آباد کړي دې کې کم کمی دی او په هر لحاظ سره چې کمی دی الله د غیبو د خزانو نه پوره کړي الله اسلام غالب مسلمان قوم غالب کړي کافران او کفر منافقان او منافقت په حاشیه او عریانی او بيدینی او فسق و فجور خورونکي خلق الله زهر کې الله ختم کې الله ورکی کې الله موږ ته اخلاص کې اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. رسول الله.